بعض خلق دی چیغی صرف دا دنیا پا تکل کی دی دا پیسے پا لالچ کی دی ٹولا منڈا اترڑا ورد اوش پا دنیا پا سے او کدا اللہ نا غواری دنیا غواری اخیرت ییری اللہ ییری خپل عبادت ییری اللہ فرمائی دے خلق لددہ دنیا ورکو ما بالکل پورا پا پورا ورکو چی دے دے دنیا پسے دے دولت پسے من دوئی او سرگردانی نو ولے ورکو نوفی الیہم اعمالہم فیہا کدے کم منس کئی یا کم نکی کئی یا کم روجنی سی یا ما رضا کئی او زما عبادت کئی خویر مقصد تے زما رضا و خیرت نی دنیای نو دل دا غا عمل اجرم پا دنیا کی ورکو دا غا منزو دا غا دسو دا غا روجی اجرم پا دنیا کی ورکوم خ پیسہ ورکوم خ دولت ورکوم وهم فیہا لا یبخسون پوٹی کمی بنی بکی او چے خیرت تلال شینو چے کم عمل دلتا دا دنیا و دا دولت تپارا کڑے دے التبا بیا اسم نی خالی عمل نام بلاس کے ملاوی گی رونو دنیا نا بغیرم دے انسان جنتی رہی گی بے شکا دکا دنیا کے جے سڑی اسی گی ڈوڑے غواری خیٹا دے انسان سرا بچی دے غیلا با پیسہ پیدا کئی کور بزان لجوڑائی پٹے بزان لالی دکانداری با کئی نوکری با کئی زمیداری با کئی خام خادے بس ناس دا دنیا یو عمل با کئی بے داغے نے کار نکے گی دنیا بے دینے چلی گی نا دنیا خود اسباب و زید کئی اسلی یو گٹ کے ناس تی یو کین یو خپل عبادت کئی امزمون پا اللہ یقین چے اللہ بروزی ور کئی لیکن دنیا دا سبب زیدے دے با خام خازان لسنا سلاس و اخپے وئی خو اللہ بنے رئی گورے اخیرت بنے رئی بلکہ یو اکسڑے کزان لہ عبادت کئی او بالکل دنیا تت نظر نہ کئی دام دا اللہ نہ دے خوفا دنیا اگٹا حج با پکیوکے دنیا اگٹا زکاة باور کی بالفقر لہ دنیا اوگٹا جمعات بجوڑ کے دنیا اوگٹا جی دیکھ پلو بچولا دی روزی ورق دے کے دیم ثواب دے وآخرت بغوارے منہم من یرید الدنیا منہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وما لہو فی الآخرت من خلاق بائی سڑیوی یا اللہ دنیا راکے خدای نا سوال کئی یا اللہ دنیا راکے یا اللہ پیسے راکے وربکم کو آخرت کے بیسم نی منہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار اللہ دنیا براکے وخیرت مراکے او بیاد جہنم دا اورا من بچ کے اللہ وی دے خلق لبز پورا اجر و ثواب ورکو نو دنیا با ہم گٹی و اللہ بنے رہے دنیا کے گٹ وٹ و تجارت دا حلال و قواب کسب حلال عبادت تے پر عباد نوٹونو با نیم لکلی دی قصب حلال بے عینی ہی یقیناً عبادت تے وآخیرت واللہ ونی رہے اللہ و رسول او قطاو پسے واقشت پیسے پسے یو عام رواج دنن سبا اگر دا سود رواج دے دا سود خلق دا پیسی دا پارا لگیا دے سودو نہ کئی عام معمول نن جوڑ شوے دے پیسہ کے وصری پا بینک کے کئی دی پی سودا لی دی دا پارے بینک کے ایک دی کئی دی پی پیسو دا لگ منافع ورتوی انٹرسٹ ورتوی بلنم ورتوی بلنم ورتوی خو بینک کی دے او میاش پا میاش یا دو میاش دے یا درے میاش دے پس ورزی او دا غین آغا خپل سود را لی وی پیسہ میں پا پیسہ دا او تنخواہ میں چالو دا لس لکا دے او شل لکا دے او پنزل لکا دے بینک کی خو دی میاش پا میاش ورزی او درے در او لس در او شل در را لی دا دا ستگانے لکا دا زما تنخواہ دا او پیسہ میں پا پیسہ را دا سود دے بعض خلق بل انسان لے پیسہ ور کی پسود یرا دا لک روپے در کوم خو میاش پس بمال یو لک او شل در روپے را کے دا دو لک او دری لک در کوم خو میاش پس بمال دی پس شل در را کے اکا میاش پورشی او نی نو سود در سود بیا کئی اس باو پس لز در نور امرا کے دا سود دی سود
عربی کی ربا ورتوی اس دا سود متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ وقال وهم سواء کم سڑی کی بل سود ور کئی دا بل نے اخلی کم پکی لکن کے دے کم پکی گوا دے دا ٹول پا گناہ کے برابر دی او گنے سے گناہ دا دا سی گنے نہ دے کہ دل با اللہ یو کال جہنم ور کی یو دو کال جہنم بور کی نا نبی علیہ السلام فرمائی لعن اللہ پا دے خلق دے دا رب العالمین لعنت را دل شی خیرے ور تکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سد دیر خطرناک گناہ دا دیر خطرناک یو لوی بزرگ تیر شوی دے حبیب عجمی رحمت اللہ علیہ پا دے بزرگانو کی لوی بزرگ دے او دے طریقی قادریے او دے قنقش بندیے پا دے پیرانو پا دے بزرگانو کی مپسلسلہ کے یو لوی لوی سڑے یو ولی اللہ دے زمانے یو یو عالم یو نیک انسان تیر شوی دے ابتدائی حالات داغا لکی چے دے سود خور سودو نہ بے کول بلا دولت او دا مال خاوندو خود دا یو فیصلہ خد سرکڑے و چھے خد خپل کم مالم دیگا با نخرو چھے کم سود دے ابا پزانم لگو پا بچو بم لگو دوڑے بے دا سود خوڑا بکا اگر نیٹیلہ دے خپل پیسے راکڑے خپا خد کنینو بیا با آگا سود جاتے گی جی بس مجبوری دن ان خلق دیتا مجبوری وائیو جی مجبوری دن سا مجبوری دن مستی مکاوا کنا مجبوری دا کمی دا مستی مکاوا پا خپلا نفقہ چاہے اللہ کا مدر کردے پاگے خپلا گزارا کوا اس مجبوری نشتا دا چل باودا دا یو لسود بل لپسود بل لپسود بل لپسود کورتے او ذر راغے او تے یقینو کوئی چی پلارا بتو پلارا نو دا سڑے چی دا سوک سود کئی او سود خوری دا خلقوں گرے دیر بدی شی ہر سڑے ہوئی چی را دا درے لکر روپے دے مالا قرد حسنہ ولی نراکی چی قرد دے راکی چی دا درے لکر روپے راکڑا ماں منم پس کی میاش پس شل در زیادی غوڑی دا خو سخت ظلم کئی خلق پی لکر لوے ظالم دے دا پلان کی سود خور دے نا چی پلا را بروانو دا ما شومانو بیو بل دو یلک آغا دے اگا سود خور را روان دے نو دیو دل پلا را باندے روان دے نا ما شومان لو بکی نا یو بل دو یو آغا سود خور را روان دے دو آورے دل زانے پینا غرد رکھا ابل و توی دیکھ باشا دی مانا اسے نر در سوری لاندے نشے کہ در سوری در باندے و لگی در نو گوری دام دا اللہ قہر و غزب دے دا خبری باوری دے چی کور تراغی خزی توی دوڑے او دا سود خور در کنجو سمی دا دا خوراک پا کور کے بغیر دا دالو دا کچالانو نبل سنی وقت کی دا داو دا بچو ٹول پا کچالانو زیاری دا خدا شان دے بل شی پی خدا نکو پیسہ ڈیرہ دا بینک پیڈا کی زمکی بھئی کارخانے بھئی دکانوں نہ بھئی خدا اللہ شان دے زیر لاونا و زیر کچالو دا بے خوراکی بل شے بے خوراک نہیں تھی وقتو تا گورا تک زیر بھئی زیر چراغی کورتا خوراک تشتاو دے کنجوسا خزوطا بھئی تا روڑی سے دی بلا پیسہ دا بدبختانو پا ما دے بندہ کڑی دا پزان دے بندہ کڑی دا او دا دے لازمہ کڑی دا چیز سود پیسے بخورو نو بس سراؤڑا ہوتا سود ماس اسم نشتا نقد پیسے پرتی دی پاگی نراؤڑا سود تاری خبری بندی کری چام دا سود پیسے نراؤڑا وی خود ریگا سبرو لار یو سلی پسی چی پچے سود پوری دی راؤڑا مالا شابا یہ نشتا خشاک رکھو اگن پن خشاک رکھو بلا ورغی دا اگن سودا راؤڑا بلا ورغی دا اگن بل شیر راؤڑا وخی باندی کلا اسی بے چی نشتا نشتا که نشتا یو پیسا مونی لگی دا پسود باندیم دخل کنا پا اگر سود کی دا دیگ وخم را وڑا غوری مرا للاو خشاکم را غشا با غوخ پخاک یہ غوخ باندی کلا سمسے پکی ووالا غوری ملی پکی وروا چول خدا خاون ناس تی سوال گری را دروازی تاود ری دا خیر را وڑا خدا ممار ہم خدا سوال گری گردی بلی دنیا کی نا خیر روڑا اللہ مبخا خدا پاسی دا اوری گا سکے دی سوال گری ندار کاسر عالم
دا غوخه پخ شوی چې لګون دی او شی ولا ورکم لری شوی کې نه موږ سوال کرو لګون را پخ کړ هغه له आवाज ورکزه چې دا بل دی غواړم کړې سم نشتا نا مسله وره سوال چې یو سړی درنه وکي او د الله په نوم درنه وغواړي بعضې خلک د الله نوم درته واسطه کي د خدای په نوم یو شی راکا ورکوله او قصد سرنی نو قرآن حکیم کې الله فرمایي نبی علیه السلام ته اما السائل فلا تنهر سوالګرې به رټې نه بعضې خلک سوالګرې رټي نو غټ وجود دي نیولی دی مړه ځان له کسب کوه ځان له ګټه کوه سوالګرې به رټې نه غصه به ورته نه کوې که څه سره ولی ورکه ا که څه سره نو یا د سره دي او نه یې ورکې زه له سره دي او نه یې ورکې مثلا ځکه بعضې د سوال د عادتمند خلک مې ګوري نه هغوی دا کسب وي او نن سبا خو الله دې رحم وکړي خو په دې خاریو کې عموما زنانه ګرځي او سوال کوي او ماشومان یې په غېږ کې نیولي او داسې زنانه په خاریو کې سوال کوي چې د هغې مقصد بل یو سوال یې بانه کړی او ګرځي ګل دا هم شته پېغلې جینکی به وي د لاس نه به دې نیسي لستوڼې نه پرېږدي دې نه چې مال یو شی راکړه کاروباری سوالګر ورته وایي سوال هم ګوره ډېره لویه ګناه ده انتهایي لویه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی راغی پیغمبر علیه السلام مبارک ته وی د الله رسوله سوال یې ته وکړه ما له څه شی راکړه نبی علیه السلام مبارک ډېر هوښیار و وی کور درته څه دي وی جی یو راکړه یو زوړ صادر دی کند ورته مونږ وایو دا زړه شړی زوړ صادر یو زیمو یو مې ښځه ده او یو صادر دی هغه صادر ځان ته په ځمکه واچو زه او ښځه مې پې سملو د پاسې په دان راړوم دغه یو صادر یو د لرګي یو جام بس دغه یو صادر او د لرګي جام دی په ټول کور کې نور اسم نشته ورشه دواړه راوړه هغه لاړه هغه دواړه یې راوړه د نبی علیه السلام مبارک حکم حضور پاک مبارک دواړه داسې ونیول وی دا څوک من یشتری هما به درهمین څوک به دا په یو روپۍ وایي یو صحابي فرمایي زما په یو روپۍ شو نبی علیه السلام وفرمایل من یزید علی درهم څوک به درهم نه زیات ورکي یو روپۍ نه زیات څوک ورکي موږ چې بولی ورته وایو دا بولی دا نبی هم په خپل کړی ده څوک درهم نه زیات ورکي بل صحابي زما په دوه روپۍ شو دوه نه زیات څوک اخلي چې هغه ګونه کوي هغه ستا په دوه روپۍ شو اغه د لرګي کاسه او اغه زور صادر کن اغه په اغه صحابي په 2 روپے خرڅ کړ د مالک ته وای دا چې څوک سوال غره وی لار شاه او په دې باندې بازار کې تبر والو مال راو یا ترخز والو مال راو اغه لال بازار ته پاغي باندې او په نیم باندې یعنی په نیمو پیسو تبر والا او نیمو باندې کور خزل خوراک والا اغه لال پاغه یو روپې باندې خپلې بیبی لا خوراک واغشته او پاغه یو روپې باندې تبر واغشته وی یو سره خوراک د خزې ته کېنه او تر ازه خوراک یو بیبی ته کې خو دې راغې حدیث پاک کې راځي چې نبی علیہ السلام مبارک و ته پخپل لاس پاغه تبر کې لرګي واچو دا کا خو د اوس په تبرې لرګي پکې اچي نو زه طالبانو ته وایم چې رسول الله مبارک په کوم تبر کې په خپلو لاسو مبارکو لرګي واچي نو هغې کې به برکت ولې نه وي زه لاړ شه چې د پنځلس ورځې یوه هفته دې ونه وینم ښه به ځه لرګي په ځنګل کې خشاک کوه هغه راوړه او دلته خرڅوه چې دې ونه وینم ځه هغه صیبه تبر واغېشته هغه عمل یې شروع کړ ته به خشاک بیې کوه راوړه بیې او بازار کې بیې خرڅوه بیا به تب بیا به خشاک کور اوړو به بازار کې به خرڅو هغه مده چې راله نبی علیہ السلام نه راغې د الله رسول ما خو دومره پیسې ګټلې دي وی لاړ شو اوس ښځې له صادره م والا جامې م والا ډوډۍ م والا لوښي م والا عمدقه عمل چې دا کم مې درته خوړې دی عمده عمل کوه سوال ګورې وی ډېره خطرناکه ده سوال څه شی د نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې څوک په دنیا کې سوالګري وي د قیامت پر ورځ به د هغه په مخ باندې غوښه نی او اډوکې به پې ځلېږي غوښه به نی تش اډوکې به وي که چا لږ سوال کړي نو په دې مخ به یې داغونه وي که چا د هغې نه زیات کړي نو ډېر زخمونه به وي
کچا دا غینا زیاد کلی بالکل غوخه بپینی او دا قیامت میدان کی دقه سے ذلیل او رسوا به ولاړ. سوال دمر خطرناک گناہ دا. عرفات میدان کے یو سڑے راغ او سوال ایک خدای مو بخ خیر روڑے ار قسم خلق دا عرفات پا میدان کی دا. سوال ایک او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورمنڈک پا دورا باندی او سو گزارا ہوا پا دا سے میدان کی تدا اللہ نما سے وعدہ بل جانا سوال کے تا میدان تا خوب بول سوالگری رتلی ندی خو اغلی زورنا ورکولا چی اخیر پا دا سے میدان کے چی دا عرفات میدان دی دا خود اغا میدان دی چی دا اللہ نبا پا کی غواری نو پا دا سے میدان کی امتا اللہ پر دیو دا اللہ نما سے وعدہ مخلوق نا سوال نا کے سوال بیر خطرناک گناہ دا گواری نو دا چی کم عادت من سوال گری دی دا لاس نبا دی نیسی پری دی دینا زنانه دی سی بلکہ موری دی دی چی بازی پکی دا قصد دی لاس او دی خپیتا پلستر چولی او زی پا دی ناس دی دا سمرا دا شرم خبر دا سمرا دا بیزت خبر دا غٹی غٹی خزی بای او کاغذون بے ریستی اسپتال کی میں زوینا جوڑا دا قصد با وی دا ما شمان می یتیمانان دی بدبخت نو ولی ولی بیزای پلار وجنی او چتا فردی ما شمان رانی ولی وگر زیبا بلکہ دا سے مشتا اللہ دے مساعتی دا سے خلق مشتا ما تا پتا دا چھے اغی دا ما شمان تختی دا والا دیل اللہ سون او خپی ماتی کی دا والا کاغی کی او بیت دو بیت تاو لندن تاو نور و ملکون تا سپ لے گئی او پا دے فٹ پاتونو باندے غردول و پیسے پہ گٹی دا زنن مستقل کاروبار دے لاس والا کوب کی را ماتی کی خو والا کرگا کی ماتی کی پیو بلے خرس کی او دوبے کی کینولی او سیو پیو پا دے کینولی او سڑی و تشاہت پٹ ولالی او پاگی سوالو نہ کئی یا را خصو حکومت دا سعودی عرب دے ال تا دا حج پا دی مسلم کی بعد خلق سوال کی دا سوڑان والی او امومن دا تور تور دا وارا وارا دا تور تور خلق چا لاس کو گی را پیئے چا اخپک گئی خود چی دا آغا دا سعودی پولیس پی راشی اغس پینا جامع کے ہوئی نیسی مجال ستا کسو کی تخلاص کی بھی منبرا منس کو پا دریم چت کے او یو زنانا وا او سوالی کو اس پینو جامعوں کی پولیس ناس دو پیرا پاسی در اکلے کیونی ہو یو کسو ازنانے ہونی ہو اغا زنانا چگے جوڑ اکلے او مرگری نورو ما مرگری مولا رالل زمونگم پیرا حمراغے موی مسافر دا اگر پولیس والا تا موی چیرہ دا سے کار دے چے خیر دے او بیا بنا کئی او پرے گے دا امون کم غصہ شو بس ذریعہ اگر وارنا سروے ستاو پا غیبان دے اطلاع ورکا چم قتل سلو پینز پولیس والا را لیل بس لکی انہی ببوئے ما بیا تقوزو کمی دے سر سکئی ای بس داوس جس دے بکین ریو خپل ملک تبیو لیگی ایز ایخ پل وطن دان دا چسم پخی کوئے تل دا بسوالونا نا کوئے سوال دیر خطرناک گناہ دا نبی علیہ السلام فرمائی ید علیاء اچت لاس دا ید سفلا دا لان دے لاس نا بہتر نی چاہتا لاس منیسا لاس اچت کا بلہ ورکڑاو کا نو دا چکم چے عادت من سوال گری دی کنا او تا تا پتر چے دا کاروبار دے بلکل زیم چے والا ٹکا ورنکے دا غصر پاگا سوال امداد دے مورکاو خورا ٹیما تکا قرآن حکیم کی سفار آگلی دیتی گولی سوال گری برا ٹینا رٹھا ما خبری ود نکہ نصیت ورطا کیا اوکا وطا خورا ٹیما او دا چھے کم سوال گری دیتی دا پب دوی کاروبار تا جوڑ کرلی دیتی یو پیسا یو ٹکا ولا ورنکے بلکل ولا مورکاو بعضی خلق دی مدرسول چندے گواری یا جماعت دا گواری دا سوال کن رہ دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جہاد پا موقع باندے فرمائی دیو دا خو یو خاص سڑی تا لاس دنی سی کشا ممال پیسے رہا دا خو ایک رو را جماعت جوڑو ما کسوک مسلمانان پا دی جماعت کے امداد کئی دی جماعت سر تعاون کئی نو بعض خلق دا زلن اغواری چی دی جماعت سر امدادو کم خو موقع و تنی تاور تا موقع ور یاد رہا مدرسہ دا جوڑا دا اگر کی دا لنگر ضرورت تے اگر کی دا استادان رو تنخواہ ضرورت تے پاگی فٹول لوی دین چلی گی پا دا چندہ کدا چندہ بند شی مدرسہ بند شو ستا طول دین بند شو نبری دا قرآن خدمت شی نبری دا حدیث خدمت شی نبری دا نور کتابون خدمت شی کدا استادان خام خواب بچی دی دوڑے گواری دا ماشومان طالبان دی اگر دوڑے گواری کتابون گواری مدرسہ کے درے گواری پکے گواری بجلی گواری دا پا سوال کے نرازی کہ اگر کم دخل کنا
تلاس دي سوزان لدي پیسی را قوم داغی که نرازی ها خو یو شده که جماعت لچند غواری یا مدرسی را در زلک پنون بگوری اغی که من غواری بعضی خلق اغا چندی در گناه چندی کئی ادر تخیم ادر گناه سنگی لورت پیکر بانده با سوزکی بانده با لورت پیکر رو تلی یو کس بمخ که ناستی سلو پینزم آشومان با پدی بازار گردی نات با وی او تلاوت با کئی او خدای مو با خشابه چنده ور که اپلان کی ده که مدرسه ده که ده اغی مدرسه تاسو معلومات اپلل نو اغا مدرسه بوری اسم نی اطول دروغی گپ شپی چه سی مدرسه او ده دین خدمت پا که کئی نو ابا چر تم داسه اونه که چلو سپیکر با پسو دکیو تاره و کسو که بگرده و چغی باو اوال توی گناه ده ولی گناه ده ده سو دکی دروازه سمر پیسه تیخ نن سبا سو دکی چه سار پا مخ که در مخام پوری مازیگر پوری گرده خواب خشپا گو سو روپه بته ده غما شمان که ده پا کسو که گرده نو پنزوز پنزوز خو بخام خواه یو قصد ورقی کرده نو شپک سوات ده سو دکی واقشته پنزوز یو ماشوم واقشته پنزوز بل ماشوم واقشته و سو شوه دوڑه بسو نخوری سلو روپو خو با دوڑه مخوری اتا سو شوه دی بسو نا پیسی گردی دی دی زر روپه مصر نو گردی زه چه زر رو گردی نا تا سو تا اخوال آره دو سو پاته شوه دا چه کم چغی وی دا غا چغو والا دا بڑوا دی بسایلی دی خمس اسی چغی نوی دا غا بڑوا پا غا دو سو کی نیمه دا غی دا تا سفا خبره کن نو زر روپه دا قوم نا غنده کلی دا مدرسه و دا جماعت پنو سل روپه جماعت تلاره او دا نه سو دب تقریبا اگه سلم کلا چه سوک جماعت نا سوزکی گرده که دا اگه نا زیادی شی دا انتهای ظلم و زیاده ده دا اگه چنده گناه دا بلکل قطعا زر دی خلاف چه دا پا کسا و بازار پا بازار دا دین پرس پکاوی ده اخیر دا اغیار دا نور دینونو والا عیسائی یهودی دا بسوی چه دا اسلام دورست پک شو دا مسلمان دمر زلیل ده چه دا خپل جماعت دا پانده خطو که جماعت دیو سیگه کرده پا خپل محله که دن نچنده اوکا دا خطو جماعت دن لجورتا دا خطو مدرسه که سبق وایا نشی کولی پریگه دا بلا مدرسه نورشتا لیکن دا سمکو دا زلت چنده با قطن نکه دا خبره نده کسا پا کسا و جماعت با جماعت سوالو نکول دا بلکل غلط خبره دا دا خبر نه نه تا ته پتر چې مسلمان سړی دی د چنده ورکۍ ښه سړی دی هر چاله ورکۍ ته ورلی چې زما مدرسه در ورکه څنګه امداد ورسره کولی چې ما سره نه ده ما مدرسې سره دا بیا خیر دا څه بده خبره نه ده خو د تذلیل او د ذلت چندې کول دې کې سخته ګناه ده ښه بله م درته ووایم زمونږ طالبان د وظیفې چې غواړي په دې جوماتونو کې دا م هغه حرام سوال نه دی وظیفه غواړي دا خو وروره ته وایه چې زه ډوډۍ درکوم د محلې خلک وایي چې زه درکوم خو یا به ماشوم وینه چې دلی در وړي یا هر وخت جومات ته وړل ګراني نو بس د دغه طالبانو او د هغه قوم د خپل منځ کې یو خبره یي چې را شي نو هغې پرې پوهی وي که په خولې هم نه وایي نو هغې پرې پوهی وي چې زه خو ډوډۍ د جوارو غرما او ماښام به ورکوم یا نیمه ورکوم ما سره ماشومان به یا وي یا به نه یا به یې در وړي یا نه نو ته یو خپل تعلیب رالېږئ یو ماشومه به یې در وړي دا خلک په خپله ورکوي خو سره په هغه ماشوم یې د غونډولو دپاره ګرځي دام خیر دی خو عام سوال کول زنانه ماشومان لوی کاروبار قطن چې وله ور نه کوي د هغې سره په هغه سوال کې امداد دی خو رټی به نه نو سوال کول دا ښه خبره نه ده دا ګناه ده ګناه سوال به نه کوي نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه سوالګر یې راغی او حبیب عجمی په کور کې ناستې ده ول آواز ورکړ خیر راوړی خدای مو بخښه زه مړه وای زمونږ تاله لا غوښه پخ کړې ډوډۍ پخ کړې ده زه خپل کار کوم اسم نشته هغې رخصت کړ چې ښځه ورله غوښه او پخ شوي راواله چې ورله کاسه یې وړله او سمسه یې وردننه کړله او خوروه یې راوچته کړه هغه ټوله سره وینه ده سره وینه ده یو سړی ته راشي دا کټوی خو مونږ باندې کړې وه خد سړیه دا ښځې دا غوښه به دې پوره نه اینځلې نه نه غوښه اینځلې نه ته راشه وګوره چې سمسه یې راوچته کړه ټینګه وینه مکمل چې څومره هغه خوروا وه هغه ټوله وینه وه ای کنجوسا ښځه ورته وایي بې خونده ظالمه سوالګر یې لدې خپل حق ورنه کړ پروردګار رب العالمین درته هغه خوروا په وینه باندې بدله کړه
او گورا نبی علیہ السلام مبارک زمانے تا مسو گورا حدیث پاک کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کورت تشریف رو بی بی مبارک تا فرمائی دا خوراک سشتا ویاو لگا گندے غوخ یو گاونڈے روڑی دا او ما ستا دا پارا پتاخ کے خو دی دا چی تاسو راشی دا که نبی علیہ السلام پا کور که با اورم نبالی دا کلا با خوراکو کلا بنو نو ما آقا غوخ پا دی تاخ چک استاسو دا پارا سیف سنبالی خو دی دا او ریگا آقا دل رالم چی غو خوری ام المومنین دا مسلمانان امور بی بی چی کلا ورلا تاخ چی تا گو تکلی نو غوخ نشتا چی وی کتل دا غوخ پا دی سپین بکر پرتا کانی پروت دی حضور پاک مبارک لرالوی ما خو سیف دلتا غوخ خو دی اوس هغه غوښه نشته او د هغې په ځای دغه سپینه بکره کاڼې پروت دی وې دا ولې څه چل خو به دې نه کړې وې صاحب یو سوالګرې راغلی هغه اواز وکړ چې خیر راوړی خدای مو بخښه مونږ کره کور څه نو دغه غوښه وه وې ما دې لکې وې چې که دا دې سوالګري له ورکړم نو نبی علیه السلام مبارک به څه خوري ګوره ځان له نه چې زه به څه خورم صرف د نبی علیه السلام د خاطره چې که دا غوښه دې سوالګري له ورکړم نبی علیه السلام مبارک له مې خودې ده وي ما هغه سوالګري ته وویل چې تا باندې د الله رحم وکړي هغه اواز وکړه څه شی راوړی چې الله درباندې رحم وکړي ما اواز ورکړو چې په تا دې الله رحم وکړي ګوره دعا یې ورته وکړه نه یې رټلې دی نه یې ورته سپکه خبره کړې ده او غوښه یې ولا ور نه کړه په دې خیال باندې چې نبی علیه السلام مبارک له به وساتم حضور پاک مبارک فرمایي چې ګوره سوالګري له دې خپل حق ور نه کړ نو پروردګار دا غوښه په کاڼي باندې بدله کړه اذا تاخذ او خولا سوال غري لقب الحق وركوا ما لا بده نو يخود خو سوال غري لبد لقب الحق وركلو دا حق او سوال دا الله نو مي واغ استو شي دنه وغفتو ز اکثر طالبان او تويم بهم داس صورت حال چې مون نام خلق سوالو نه کوي نو زمون مال پکانو نه بدليږي مونږه غغوا خرو خولر على دکاني خو کی کنه دا څه ده کنه دا اغي تا خو پتاخ کې خولا چې دا غغوا پکانه شو باغي خو خدای غا نه خوړل مونگ خوی خرو مونگ لے پکانی نبد لے خود دن وجود کی دے کانے جوڑ شی لونم سخت شی سخت قسم دی بیا پردی مال لا تیسم نخ کری پردی زمک را تیسم نخ کری پردی دولت را تیس شیم نخ کری پردی حق را تیسم نخ کری دا سیولنم کانے جوڑ شی کانے نو دا سوالگری اخ پل حقی با ہر کیف آغا سوالگری لے شیور نکر نو آغا چه سو آغا طول خوروا دا غینا تک سروی نا جوڑا شو چکا خدا و تاوی چه سڑی حبیبا باز دا لعل حاضر و خاطر ہوکا مال دلیر زیاد دی باز دا دی سود نا توبہ و باسا گو سود دیر لوی گونا دا توبہ تیو باسا ام دا نر بچے ہوئی خا خزے ما نا خلقم دیر نفرت کی پجارا شو خلقم نفرت کی وقتی چه پلارا را روانو نو یو ما شم بلتوی آغا سود خور را روان دی ڈڑی تشن بل ما شموی در سوری نگوری زان بچ کر خد خلقم نفرت کی اخیرت کی با اللہ ام نفرت کی باس تنن نظمون توبہ را دسود خو توبہ پا سجد توبہ ویستا او اعلان او که اعلان ویچی چاست نما سود اغشتی راشه مالا طول سمر سودو نمی چی اغشتی راشه طول سودو ندر توا پس کوم چی سمر سودی در خلقو ناغشتی و یو یو پا پایی پایی باندی خلقو تا اخفل سود واپس کو لس کالو که شل کالو ہاں دا ټول سودونه ټول مال پکې لاړ ختم شو زه دې خوار او غریب پاتې شم خو باز د سود نه مې توبه ده یاره ته یقین وکړه تاریخ لیکي چې په لاره روان دي که نه نو ماشومان اقسې ولاړ دي چې دا توبه وستا الله ته بزرگ جوړ کړو الله ته عالم جوړ کړو سودونه خلکو ته هغه حرام واپس کړل یو ماشوم بل ته آواز کوي اے دا سړی وګوره څومره نیکې دی مخ نه سین شغلې خېږي یو ماشوم بل ته وایي ابل وې تر دې وکړي ورته ور نږدې شو کله د سورې را باندې پریوت اومبم الله وبخي ګوري الله دا هغه ماشومان وړه کې واچو کله د سورې را باندې پریوت وخت یې سوې دور دې الله سره دې مخ کې سوې کله د سورې را باندې ولګې ګوري الله به مونږ بخي قهر بنا دې جو سوې کله د سورې را باندې راغې نو ګوري الله به مونږ بخي رب العالمین ته حبیب جوړ کړ حبیب عجمی هغه سړی زمون د احادیث او په استادانو کې ګورې لوی استاد دی د سلسله قادریه وګوره بزرگان او د سلسله نقشبندیه بزرگان سلسله وګوره په هغې کې د پیرانو پیر معراج ته چې لاړو یو سړی مې ولید د وینو په سور سیلاب کې ولاړو
د وینو سور سیلاب. او داسې سور سیلاب دی چې خټکیږي او بل یو سړی په دې غاړه ولاړ دی. دا دریاب کې چې سیلاب پې کوم سړی دې غاړې ته راځي نو دا بل سړی په کاڼي په داخلوري نو د دا دې کاڼي کې دونه زوري چې د دریاب دې مینځ ته ورسوي چغې وباسي نو بیا را روان چې د دریاب دې غاړې له راځي نو دې بیا په کاڼي ولي نو کاڼي کې دومره زوري چې په داخلو لګي او د دریاب دې مینځ ته ورسوي دې غاړې له راځي او دې په کاڼي ولي او په خوله لګي او مینځ د دریاب دې وینو دې خوټ کېږي. جبریل علیہ السلام نے تپوس کی دا دے سو کو دا غریب کو ڈیر لوے پر تکلیف کے پروت دے خوٹ کے درے دریاب پی دے غاڑی تا نشراتے دیے اولی وے دا ستا دا امت سود خور دے جانا کب جی سود کہی او دے دا قبر عذاب دے قیامت نا پس اللہ با گوری و سرچ سکی خود دے دا قبر عذاب دے چی مرشی راستا چل بہت سرکے گی. او بل حدیث تی پا مشکات مشکات شریف کی نبی علیہ السلام فرمائی رأیت لیرتا اسری بیدہ بہر رضی اللہ عنہ حدیث تی معراج پش پما تا اللہ یو منظر ہو یو قوم رأیت قوما بطونهم کل بیوت داغی خیر تی داسی ویلہ کدا کوٹو پشان تے خیر تی دمرا گٹی ویلہ کدا کوٹو پشان تے فیہا حیات مارانو پک دننا او دا ماران دا سیو چی دا بار نما لیدل دا خیر تی لکا دا شیشی گوندے وی لکا دا کوٹو پشان خیر تی ویو دننا پک ماران دی او دا دا بہر نما تخکاری دا جبریل علیہ السلام نے میں تکوسو کہ چی دا سوک دی دن پاکے ماران دی او چجے ویو خوراک پاکے کئیو دے چغے ویو جاری ورتا او لکا کوٹو گن دے گٹ خیر دا سوک دی وی ہم اکلت الربا دا سود خوار دی سود خوار دا سود خوار دی نو سود دیر خطرناک گناہ دا. او بل حدیث پاک کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی درہم الربا یأکلہ الرجل وہو یعلم یو روپے دا سود دا یوا او یو سڑی اخری دا سود یو روپے دا یو سڑی اخری دا تا پتہ را چلا دا سود روپے دا یو روپے دا سود دا اخری دا تا پتہ را چلا دا سود روپے دا اشد من ستت و سلاسین زنیتا دا دے سزا دا شپگ و دیر شو زناکارون زیادتا دا. نبی علیہ السلام فرمائے یوی روپے سزا یوی روپے سزا گوری زنوی ہم دا دوارو جہانو سردار فرمائی دا یوی روپے سزا دمرا دا لکا شپگ دیر زناگانے چی انسان کری بلکہ دا غیر زیادہ اشد دو لفظ دا غیر زیادہ نمون پا دیکھلی کیا قبر دے عبرت تا پارے دامے شوے نمی نالمونے خیب دکا پا مسلمان پردہ چول پکر میگی چې کم ځای وي او د هغې نه یې دومره خاوره په دې دوو ګوتو را واخېسته او د میګو په سوړه دې واخېسته میږي به دې تښتي میږي به دې تښتي په دې دوو ګوتو کې دې خاوره را وړه دوو ګوتو باندې او په میګو په سوړه دې واچوله میږي به دې ټینګېږي تښتي به سودخور پکې لاندې پروت دی په دې قبر کې اور بلېږي په سودخور اور خو مونږ ته څه پته لګي و قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ سُد دا اللہ و دا رسول سر جگڑا دا جگڑا دا اللہ جنگ تا ہوئی تا یا عاشق سود کے او توے پیسہ با میڈے رشی نا یمحق اللہ الربا کوئی رب الصدقات خیرات او کنو ڈیری گی با پیسہ سود سر کمی گی ظاہر کی بڑی پیسہ ڈیری برکت با بکنی سوڑی بورتا کولو شی کلا بڑی زویرا جوڑی غبس غلے پیسہ با پیدے گی کله بده خدا ناجوری ابز غلی پیسہ بده پیدا کی کله بر ته مقدمه جوړی کله بر ته بلغم بجوړی کله بر ته بلغم جوړی کله بر ته بلغم جوړی د سود پیسې ری وی بډې ری ختمې کی با برکت په پکې نی دا زنه ما الله و یلا کله به ختمې کی برکت په پکې نی صدقه زیاتی کی الله و دنیا نن په سودین ختم پیسې په بینک کې کله او تنخارا لرا دا تنخارا که دا سود دی منافع دا انترست دی او پلان که دی او پلان که دا طول سود دی سود او که سوچ دی او که سوچ نو گره تاوان دیم دی پاکی که دا سود با پارا دی پیسا پا بینکی که خودا ٹک تا پی یو لس کالا پا دا غلق روپے تا لس کالا سود واغشتا لیکن دا آغی لس کالا پس دا آغی لک روپو حیثیت تاو گره ستی جو شو اس چپا غلق روپے سو مر لے پلاٹ کی گی نو پا اگل لک روپے لس کا لپس داغی پسل اورو میسم نے کی گی دل تر بے لگو کتا پہ کوئے گی نو سود نگوری رونو زان ساتھ دے بے کول
که چاکری مضبوط توبه و باسه او که چانه خکار سوده غشتی ولی ورکت غال خلاصه که که چاکری توبه و باسه که چانه ده غشتی چه زنمی سوده غشتی ده ورکا تا گور الله بدل داغی اوز درکی او که چرت پا سود که دی لیکل کری توبه و باسه بس الله زما توبه ده که گوهی دی کری ده چا ده سود پشتام بانده و الله زما توبه ربا خیر دی پا دیر پا توبه من الله بخی کتابت دی کری پا دیر الله پا توبه بخی الله ما ماف که خوک پرا دی حق دی پا سود پوللی نبی ابا ورکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لعرفات پا میدان که اعلان که مخی سود حال پا جیز کافرانو قوم بیا روز چې مسلمانانو لاله حرام شونه اعلان وکړه او د عباس رضی الله عنه ډیر زیات سود کو اعلان وکړه خلق اعلان وره نن نه پس سود ختم بس او د عباس زما تر دې لومبي عمل په خپل او کده ما د تر چې څومره سود په خلکو پورې د ټول ختم بس نه بغوړ او یو بل حدیث کې راځي دینه سخت دی نبی رسول الله مبارک فرمایي یو سړی د سود پیسې چې دی هغه خوري د هغې سزا څومره ده درهم الربا د سود یوه روپۍ سړی سود کوي د هغې سزا څومره ده د هغې دومره سزا ده اینکح الرجل امه حدیث پاک کې راځي بلکې داسې الفاظ دي درهم الربا سبعون جزءا او یا چند گناه ده او یا چند او یا ایسی گناه شوا خواه او یا ایسی سون ایسی دی نو بیا فرمائی ایسروها این که هر رجل امهو پا دیکھ که رکوٹ او یا چند لکا او یا چند زیاد که خوبتی او یاو کی پوٹینه گناه دمرا ده لکا سلوی چه ده خپل مور سر بدم جیو که دا زنم ام ده دوالو جهان مبارک سردار ایسروها این که هر رجل امهو مشکات شریف کیو گورا حدیث شتا دے لکا سرید اخپل مور سر بدمدیو کی دا چه او یا زلو کی دا بدمدی او یا کرتا او یا کرتا دا مور سر بدمدیو کی دا سود دا روپے گناہ را دینام زیادا اللہ دیتی مسلمان اس دا ان رحم راش سود و سود سود بارکے بیو کار خوشے بیدے الحمدللہ زبا متحدہ مجلس احمد خیبر بینک کے بلا سود بینکاری شروع کردے رو رو خوریگی هم بی بلا سود بینک آدی ده خیبر بینک پی خور که چه کم برانچ دی انشاءاللہ چه پده نورو علاقو که مغف ورش ما دا منیجر نیو دل تپوسو کم ما تاسو دا بلا سود بینک آدی جو شورو کلا سفیده پکشتا سکاوی پده پیسو خلکو نچیل پی مونگ پی مزاربت کم مونگ پی مرابح حکو دا شریعت سوسول اغیل دوبینا کسان ناغو تیدی ماهرین او اغیب منبر چلی دغی کمیٹے چی دا سود بغیر سود بینکاری کے مولانا تقی عثمانی رحمت دامت برکاتو ہم دا کراچے مفتی شفیع صاحب دی ریا پاکی ممبر دے تا سے نور لویلوی خلق زمان مفتی غلام الرحمن صاحب دے پاکی دا خلق دی پاکی حقی باقی دا نگرانی کے میں سا گٹا پاکشتا اما نیجر امات دوی چی مولی صاحب زبردست سا گٹا دا او بلدلادال خلق پیسی روڑی منسر داخل دی وی منگ پا میاش کے یو بی اوسط یو میاش کے دو پیسد آئی کلا میاش کے دری پیسد کله درې نیم فیصد کله دوه نیم فیصد یعنی اوسط دوه او درې فیصد ګټه موږ ورکو سر په میاش کې دا ډېر ښه دی ګوره دا نور بینکونه اته فیصد او نهه فیصد درکوي خو په کال کې درکوي دا دوه فیصد نه صفا ګټه درکوي په میاش کې لک روپۍ ورکوي وسره کې دوه زره روپۍ درکوي د میاش کې هغې په تجارت کوي بهر کې دا مونږ نه وایو مونږ وایو چې خدای پاک په دې ټولو بینکونو کې چې کوم د سټیټ بینک او د مرکز لاندې دي دا خو زموږ صوبې نه نور بینکونه بهر دي صرف خیبر ورسره دی خدای دې په ټولو کې سود ختم کړي او پروردګار زموږ د معاشره سود نه پاکه کړي او خپلو پیسې کې سړي خپل تجارت په حلال کوه الله برکت پرې ږدي پکې خو سود ګورې ډېره خطرناکه ګناه ده پروردګار دې مونږ وس بانډونو متعلق بانډ هم سود دي مکمل سود دی دا اسی حیری حوالی دی دا بیمی او باندون او دا قسی پسی دا سود دی سود نو دین ازان ساتل پکار دی حلال گٹا و حلال تجارت چی سوکی اگه که برکت مشتا پر رو دگای زمونگا دو که چی حلال دی دق نصیب کی او دا دی خط خبر او کلا که بالفرد چاپا بینکی پیسی خودی او پاگی غا منافرالا
او دی ویره دا خو بس توبه را غلطی میکړی دا خو چې منافق پراله نو دې سره بس کوم نو هغه دې چې ته غریب لور کوي یا یو ځای کې دې اولګي خو دا ثواب نه څه پېنه کوي لکه بدا وی چې دا خو پلی دې پیسې و خلاص شونته آ بینک یو کاته شته چې سر پیسې وی او دې چې کوئی کول کنه شم ساتلې ته راته شم کول نه کرنٹ اکاؤنٹ ته یغی کیږي کی دغه کې سود نه اگر چې پاغي غوی بینک والا بیا سود کوي ته خو نه لغی پې کوي خو سکه ضرورت ته مجبوری د کور پنه شي کې خو دې کور یې خو سبا دې سود کندل کوي دغه یو ضرورت ته ضرورت ته زه خو سو کوم ام خنه دا بزان نه پې سو پټه والا ځان نه پې سو کاروبار او کا پټه پی جار کلا نه خپل رزق پې ګټه خو کډې راځه مجبوری دی وډې راځه نو خیر دې کې دا خو ته په مالا بیا په غوي خو کوي ته خبره نه ده خو زه څه دغه شته مجبوری د انسان وی نبوت نمخ کې د نبی علیہ السلام متعلق ته پوس کوي دین ابراهیمی دی کنه او جی او عید کارر شریع حیثیت شتا یاره دا خو بالکل ښه خبره نه ده بعضې خلک چې دی دا اختر دا کاډونه اخلي او په تحفو کې یو بل للیږي دا ګورې بلا پیسې بې ځایه ضایع شي او بعضې خلک موږ له لکه کاډونه را لیږي که نه ته یقین وکړه یو یو کارډ ته چې زه اندازې ته اخلم نو یو یو کارډ به د لسو د شلو روپو نه زیات دي اسکول لا ماشومان وي پیسې یو سي په لس روپۍ دولس روپۍ کارډ ور یوې ملګرې لېږم او بلې نه لېږم دا ښه خبره نه ده دا عید کارډونه لېږل دا خو بلا دولت بې ځایه بربادېږي او تاوانېږي هسې اختر کې یو بل سره مبارکي کول یو بل لتل راتلل دا خیر دی ثبوت شته دی بل یو ټکې ته بل هم ویب دا پتنګ بازي اوس به بیا هغه سیزن سر خوړلی راشي دا د هندوانو یو رسم دی زمونږ په دې وطن کې خو کم دی خو په دې پېښورونو کې او په دې ښاریو کې ډېر زیات دی مانجی دی او پتنګان دی او څوک پکې غریبه د کوټو نه پرېوځي بلکې ما اورېدلي چې بعضې داسې هغه مانجی دي موږ هم چې ماشومانو دا به ملوزول هغه مانجی وي بعضې وي هغې کې څه شی چولي څه کیمیکل هغه چې د بجلی تار سره وجنګېږي سړی هم وجني تارونه هم شاټ کړي نو دغه سیزونه دا لوفرې سیزونه دي دی نړۍ الله محفوظ کړه ټول کشر کلو ساتي دعا وکړي چې الله م دا فتونو مصیبتونو په امن کې وساتي الله په موږ رحم وکړي پروردگار د سودونو نو د حرام مال نو ساتي حرام ډیر لوی ګناه ده ولله دې حلال رزق نصیب کړي پروردگار دې حلال ډیر راکړي او د حرام نه دې الله دې یوې یوې روپۍ نه مل نو ساتي سو بیماران الله تعالی شفا ورکړي د موږ د بشیر یار افې سپ تر وفات شوی و دې ته شوې افته کې هغه تم دوه کې الله مغفرت نصیب کړي او پروردگار لوی سفر د اخرت د خوشالو کړي الله والے سام له صبر ورکړي زمون پدې کلی کې زمون پدې محله کې دا محمد عمر لالا وفات شوی دا او بل هغه بټیانانو کندی کې راحت ګل لالا وفات شوی دعا کو دوکې چې الله مغفرت نصیب کی پروردگار د اخرت دا لوی سفر د خوشاله او راتو کې الله پاکي والے سام له صبر ورکړي زمون استاد چې څومره مردگان مشران وفات دی لای ټولو بخي او دا زلزلہ چې راغلی دا ګور د الله لوی قهر دی تاسو سوچو کې ما ته چاوي چې صدا بر یو لک رو یو لک کسانو تا غتا داد رسید اولاد نور بم پکیدل نا پا دریاب کی تن نزل دل را گدل پا وہ چه ندا پوی خدای دل لکنو اٹم بمونو نم دا زیادہ دا میں دا اللہ لوی قدرت دی نسخو پا کی کافر مردار دی آغا نیادو خود انڈونیشیا یا بعضی ملکون مسلمانان پا کی امل دی نو چه کم مسلمانان پا دی زلزل کے شیدان دی اللہ دا کوئی مغفرت نصیب کی او مسلمان دی هر دے کہ اللہ دا فتون و مصیبتون محفوظ کی او کافران اغیتا من سوال کو چے اللہ مسلمانان کی او کازلی بدبختی نخلے دے پخپل قہر و پزلزلو تب او برباد کی اللہ دے آخر وقت باران تم دعاو کے باران خود فسدون دے پار دفعہ دے دے او چے زیاد سنو بیا اللہ خب ہوئی اللہ دا باران دا رحم و گردئی او اللہ دا باران دا قہر و دا غضب نمو محفوظ کی آخر وقت دے اللہ پخلی دا کریم نصیب اللہ الہ الا گرانو محترم و اوریدن کو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدې 140 نمبر کیسټ کې تاسو د سود او د غیبت بیان ورېده تا به تاسو ته پېښور خار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټلیفون نمبر دې 255-29-12 نو یو ځل یو بیبي دا بیبیانې خو یو بل سره بنې خامخا جنګ کوي د بنو جنګ لازمن وي دا خامخا کوي دوخه دې په نکاح کې چې جمع شي جګړه کوي نو یو بیبي دې طلاق داسې کړي جین ته خو لنډې داسې کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ورسېدله هغه کومې بیبي چې دا خبره کړې وه چې صفیه خو لنډې ده ګوره دا کوټې غیبت دی هغې ته وایي وې داسې خبره دې د دې خولې نه وویستله داسې خبره
که دا د خوب دریاب سره یوځای شي دا خوب دریاب به تریخ کړي، دا خوب دریاب به تریخ کړي. دومره په نبی کریم صلی الله علیه وسلم خفه شو، غیبت دومره خطرناکه ګناه. او یو ځل حضرت حفصه رضی الله عنها خو لږه تیزه وه، د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لور وه، نو هغې ورته وویل ته خو یهودو نه یې، ځکه ده یهودي لور وه او په یهودي واده اوس مسلمانه شوې وه. نو چې دا خفه شو جلدې چې نبی علیه السلام کله کور ته راغی، وی ولې جاړې؟ وی صاحب ما ته حفصې هغه ام المؤمنین وه، د نبی علیه السلام بیبي وه، خو د عمر فاروق رضی الله عنه لور وه. وی ما ته وویل چې ته یهودو نه یې. وی ورشه حفصې ته ووایه چې زه یهودو نه یم، زه مسلمان یم. زما پلار چې و هارون علیه السلام ای نیکوکن، او موسی علیه السلام مې ترو، نو پلار مې پیغمبر، تره مې پیغمبر، خاون مې پیغمبر. زه ورشه حفصې ته ووایه ستا که پلار پیغمبر دی او کم تره دی پیغمبر، ته ما باندې په څه فخر کې؟ دومره به نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غیبت ولی خفه کېنه؟ نو غیبت ډېره خطرناکه ګناه ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چا وی فلان کی سړي ستا غیبت کړی، تا لی د کجورو ډکه ولی په تحفه کې ولی، وی هغه دې غیبت کوي او ته ولی د کجورو تال لېږې؟ وی هغه ما له د خپل زندګۍ ټولې نیکۍ راولېږلې راوې بخلې، نو که د هغې په عوض کې زه یو تال کجورو ورکړم نو تل به وشي. لکه حدیث پاک کې راځي د چا د بل مسلمان غیبت وکړه د خپلې ټولې نیکۍ هغه ته وبخلې. او یو بزرگ ته چا تپوس وکړ، وی ته غیبت نه کوې؟ وی چې غیبت کوم د خپلې مور ولې نه کوم؟ وی د مور څوک غیبت کوي؟ وی او نبی علیه السلام فرمایي چې د چا دې غیبت وکړه خپلې نیکۍ دې ورته وبخلې. نو چې نیکۍ پردي سړي ته بخم نو مور ته یې ولې نه بخم؟ یو بزرگ له یو سړی راغی ژړلې، وی ما نه ډېره لویه ګناه شوې ده. ژاړي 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 چې بیا دې تپوس وکړ، وی څه ګناه درنه شوې ده چې دومره ژاړې؟ وی دا فلان کې ګناه یو ګناه وته یاد کړ، وی دا نه شوې ده. زمړه وی دا خو معمولی خبره ده، توبه وباسه. وی تا خدا سے جلا شروع کړې وا، وی ما وی ګل چې تر مسلمان غیبت ته کړې دا چې در باندې خفت، نو دا مسلمان غیبت ډیر خطرناک کې دی. ها ما دا تمخ کې ویلو نه معراج په واقع کې قصه سو یان یا نبی علیہ السلام برتلی، نو په یو قوم باندې تیر شو، هغې ته مردارې غوښې پرتې وې، اسخا بینتې ته وغې خوړلې، فرشته ورته لګیا ده په دا سر سره وی، او هغې باندې په زور هغه مردار د چین جوړکه غوښه کړې. نو نبی علیه السلام ته بیا تپوس وکړ جبریل علیه السلام نه دغه بلې فرشتې نه، وی دا څوک وو؟ وی دا هغه خلک دي چې چا به په دنیا کې غیبتونه کول، چې کله مړه شي دی د قبر سزا د قبر عذاب یې دقه دي تر قیامته پورې، چې دوی ته به دا مردار غوښه پرتې چینجي به پیاله مې هغه بخور. الله دې مساعد. نو غیبت ګورې وروڼو ډېره لویه ګناه ده، خطرناکه. او زموږ خلک دې دو مصیبتونو کې ډېر مبتلا دي، یو غیبت کې، بل په چغلې کې، او بل په دروغو کې. دا درې واړه خطرناک ګناهونه. دروغ ډېره لویه ګناه ده. نبی علیه السلام فرمایي وی الله سره یو صحیفه ده، یو د دروغجنو ده یو د رښتونو. که یو سړی یو ځل رښتیا ووایي او بیا رښتیا ووایي بیا رښتیا ووایي، نو الله فرشتو ته حکم وکړي د دې سړي نوم د هغه صادقینو د هغه رښتینو خلکو په کتاب کې ولیکي. نو بیا که الله نه دغه مسلمان نوم اخلي فرشتو ته، یا فرشتې نوم اخلي، وی فلان کې رښتونی په هغه نوم یادی. او چې سړی یو ځل دروغ ووایي نو الله ورته صبر وکړي، چې دوباره دروغ ووایي بیا مرتا اللہ صبر کی، و چی اسو زلوی رب العالمین فرشتو ته حکم کی دا دی سڑی نوم دا آغا در اغجنو پا صحیفہ و پا کتاب کیو لکے آغا رجشتر کی و نوم کلی. نو کبیا اللہ دا داغی مسلمان نوم اخلی ہے فرشتی نوم اخلی، نو دا سنوی افلان کے افلان کے در اغجن اللہ ام پا در اغجن یادی و فرشتی ام پا در اغجن یادی. در اغجن دیر دوی خطرناک گناہ بل دروغ کی دا نقصان دی، چی تا دروغ وی بیا با مسلمان پا خبر اعتبار نکے. از سکول پا دی کتابونو که من ما شمانو یو زلغا کتاب کیو کنه، یو سلی چه غیواله وی شرمخ دی چیلو والا شرمخ دی شرمخ دی خلق ورمن نکلی که ورگل ندو خنده حلکه وی سچلو نوی ما خواست توقی کن
یو ځلی بیا چغه که شرمخ دی شرمخ دی د کلي خلکو بیا منډې کړې خلک یې وکړو چې ولل شرمخ نو هلکه ولې چغې دی والې وی ما خواسې ګپ لر په درېیم ځل بې پریشا شرمخ را چې راغې په هغه چیلو یې پې شروع کړه د چغې کړلې شرمخ دی شرمخ دی شرمخ دی چا کار کو چې ورته وي دروغ وي اعتبار پرې نه کړي ټولې چیلې دې ماتې راغې تاسو خو ماله را ونوتلې خدای تبا او برباد کړه دوه ځله خدای ټوکې دی کولې مونږ ویږې نن به هم ټوکې کړي نو په دروغجن بیا څوک اعتبار نه کوي د دروغو نه ځان ساتي یو بل حدیث کې راځي د دې نه سخت حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي چې کوم سړی دروغ وایي د ده د خولې نه دومره بدبویي ځي دومره چې یو میل کې ترې فرشتې لرې تښتي یو میل د ده له خولې نه بدبویي دومره خطرناک شی دی نو د دروغو نه ځان ساتي ښه په روژه کې چې دروغ وایي نو هغه اجر او ثواب چې کوم دروجې الله مقرر کړی دی د هغې نه محروم پاتې شي. دریم څیز چغلی ده. نبی علیه السلام فرمایي چې کوم سړی چغلی خور دی یو ته یو سوی بل ته بل سوی د قیامت په ورځ به د ده من کان ذا وجهین فی الدنیا کان له یوم القیامة لسان من نار. کوم سړی چې په دنیا کې دوه پړیقه دی یو ته یو سوی بل ته بل سوی نو دا قیامت پر از برده پر خوله که دا اور جه بتاویگی رتاویگی او کرده پر چغله بانده پر شیطانت مله و شو بای سلیه ویه لکه مر خواه کرده نه چه چا چغلی و شیطانت کرده دا قاتل چه سمر گناه دا پا خیرت که و پا جهنم که دم رده دی چغلی خورده دیده نوی چه ما خو مرد نده کرده نه دا چا پا شیطانت و پا چغله چه مرد گوشو دی و سر مکمل اغا قاتل سری صدا دی پا گناه یہ سمرہ دا قاتل ہے دمرہ گناہ برد دکھئے گی لوی خبر دا دا مونگی عربی شاعر دے وی جراحات السنان لحل تیام ولا التاو ما جراح اللسان وی دا تور زخم رازی کسر ایچا پا تورا ہوا یا پا چاڑے ہوا نالا زخم با پیون والی و دا جب زخم پیون نالی کچا چاہتا کنزل ہو کر یہ پشی شاور پا سپک ہوئے یہ دا مسلمان غیبت و قوات خبر شو دا گوره که فضله که رازیم چه خدا پیون نادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کلا مکہ مکرمہ فتح کولا نمانن مریم خرابت چه مکہ مکرمہ فتح کولا و راغی دا دیر عظیم الشان دا زرگا و لخکر سر را روان او دا دا مسلمان یو عظیم کارنامه نمکی مکرمہ فتح خپل وطن ترات لے نو مختلف لخکری دی دا هر قوم جدا جدا لخکر سوک پاسون و سوار دی تاو تختی دل سوک بل خو تختی دل سوک بل خو تختی دل ابو سفیان رضی اللہ عنہ دی داغی وقتی دا مکی سردار دی لیڈر لا کافر دی دی رویت یہ روی گورو چی دا سچن دی دا سی پراپیگنڈا لی چی مسلمانان را روان دی نبی علیہ السلام و دا غمار گر نو چی دی سنگر آگئی نو تپوس د چانه او خلک وی دوړې دي دوړې او د دوړو نه علاوه لوګیری دغه دی کې مسلمانانو یو ځای کې دمه کول چا ورته وی دا فلانکې قبیله ده ممکن د سواده خادی به یغی به اور بل کړي نه وی دا هغه اور نه دی دا ډېر زیات دی څه چل دی چې را مخکې شو وی کتل چاره تپوس وکړ وی دا مسلمانان دي نبی علیه السلام ملګري را روان دي او خبره خو رښتیا ده. حضرت عباس رضی الله عنه په مخه ورغله وی ابو سفیان اوسم وخت کې ایمان راوړی راځه او کې ایمان دې راوړنه مسلمانان راځي نو ګوري پریدي دی نه وجنی دی دغه ته خو د کافرو سردار او چې بیا په زور ایمان راوړی د هغې نه خلاله چې اوسه راوړ یار عباس ویله خو مې نه کېږي ایمان وی راځه مه کوه وی ښځه ډېره ښه ده ځان سره یې په اس سور کړه چې سور یې کړه نبی علیه السلام لې بوځي خو پټه اسے نہ لار کی جنہ مسلمانان گیر کی دا پیغمبر علیہ السلام دا ورد دونا مخی اس وقت سر قلم نہ کی عمر فاروق رضی اللہ عنہ سید بس اخو پویشو کہ دا ابو سفیان دے پا احد کی دا منصر مقابلہ کرے دا فوج مشرو دا کافرو خندق کی دا منصر مقابلہ کرے دا فوج مشرو دیکھ اس نبی علیہ السلام لہو رسید کو بتائے معاف کئی راشد آغین مخی ولا کار بیغمبر پا اس سور شکرے واغشتا غرہ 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 دیو توی ابو سفیان حضرت عباس توی دا سوک توی عمر علا شابا ویزر میرا سو او دیو تاواز کیا عباس لکوی ادرا وگوالی ما پوری سار کا گوالی که نبی علیہ السلام ندی او رسو سالی بچ کی
ادرو دد په منډه په زغل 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 نبی علیہ السلام له ورسو یور ورسو بس لک فرق و دی عمر فاروق دی لانو ورسو یور ورسو د الله رسول د ابو سفیان دی ټول کافر د مکی او د قبیلو سردار عمر فاروق دی لانو ور دی الله رسول الله مسلمان شه ماته پرې د ظلمونه موږ سره کړی دی او ډېر جګړې کړی دی ماته پرې لای بس وی عمر عثمان له ورسو صبر ابو سفیان ته نبی علیہ السلام ایمان ور پیش کر رب العالمین مسلمان کا مسلمان قلعا بیا پوخ نہ پلکی کچھ مسلمان روز تے بیا ایمان پوخ او نبی علیہ السلام بیرو خیار واقعی دا قوم سردار بدلی تی گروہ وانا گشتا جتا خو حد کی من سردار او یا صحابے کرام ہو جلی خندق کی پا مونگ دے حملی کردی نا بس تی مسلمان فی معاف دا کافر و سردار دیتے کی تغوکی دا کافر و سردار او خود کی راغلی دی او یا مسلمانانی وجلی دی شیدان کری دی او خندق کی حملی کری دی بلا مسلمانان خو پا نرتوبی دی مسلمانان سر مقابلہ کری دی بس کافر او سرانی مسلمان شو مار شو یو بل ابو سفیان دی لاغم ابو سفیان نم یو خودی سردار اصوک دی ادا پیغمبر علیہ السلام دی ترزوی دی ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب او یو بل دی عبداللہ ابن ابی امیہ دا پیغمبر علیہ السلام دا ترور زوید دا بی بیعات کیرو دا غلی زوید دا دوکسان دوی چی خبر شو چی نبی علیہ السلام را روان دی دیم را لی پیغمبر علیہ السلام دا پت را دی خلقو نا غلی چرا دی نبی علیہ السلام تا کین است صحابه کرام خوشحال شو را لی پیغمبر علیہ السلام دا دوی را تلاتلو نمخ کی دا اللہ رسول مبارک شو ولی سے چلے وستا دا ترزوی ابو سفیان آغا وقتی لے نہ گوری خان اخو دا مکی سردار ہو دا کافر نابل ستا دا ترزوی ابو سفیان او ستا دا ترزوی عبداللہ دوار را روان دی مسلمانی کی دا مبارکی ولی ورکی صحابہ نبی علیہ السلام دا زکا ورکی کہ دا پیغمبر علیہ السلام دوار یوی دا ترزوی بلی دا ترور دوی او دا ماشومان دا لوبو مرگری ہے دا لوبو دا مرگری دا ماشومان دا سلیتا دا غی گرد دے ما شمان دے لوب عمر گری یو دے خلقو سی کلی دی یو دے لوبی کلی دی یوی دا ترور دوی دے او بلی دا ترز وی دے دیر نزدی ہم دی او بل پیغمبر علیہ السلام چی بلاس کلو چتاو دا دعا بے کولا پا مکم کرم کیا اللہ زما دا ترور دا زوی او یا اللہ زما دا ترور دا زوی دا دوار مسلمان آن کیا نا دعا گانی بے ہم کولی نو صحابه او چته چې پته ولګي چې دا دوار راځي داږي خوشاله چې نبی علیہ السلام کوم نن د خوشاله نه پجامو کې نه دي خوشاله دا کې وي د ترور دې بلې د ترز دې ما شمالي مرګري دي او دعاګانې ولا غوښته دا هغه صحابه مبارک شه سیف هغه دوار راځي مسلمانې وې سوق وې ستار ترز وې بوسفیا ترور دې دی عبد الله وې پام کوي چې ما تر انز دین شي پام سیف هغه چې تاوله دعاګانې غوښته وې ما غا یادوم چې رانز دین شي دا اللہ رسول آغا ستاگا لوگو مرگری آغا رشتہ داران آغا یادو ویداغوی توبہ نقبلی بالکل چی مالا را دیش نقبلی صحابہ حیران شو خوچ نبی علیہ السلام بکلا غصہ شو کنا صحابہ فرمائی ویچ غصہ بشو دا دیدوار روز میند کرل تک یو سور غندی رب آغا با تکسور شو مخ مبارک بے تکسور شو بیا بس سوک مخ کی ٹنگی دین شو دا عمر غند شخصیت چی غصون جلالی سلیو عمر با پزنگنونو پریو تاورا پیدا با دا سیورا پیدا عمر برا پیدا او بیا بیوی ردیتو باللہ ربنا و بالاسلام دینا و بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول نو بیا با دا نبی هم غصہ مبارک سوا شو و غصہ بیدا اللہ دا پارا کولا گولا دنیا دا پارا انتقام دا زان دا پارا دنیا دا پارا دنیا غشتے اللہ دا پارا غشتے بس غصہ و چاگر نا شکر دا دوالا الام سلمی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام غصد سوکو زمون توبہ نقبلی دا آغا کافر ابو سفیان چی دا مکی سردار دے او بلا مسلمانانی وجلی دی دا آغا قبول شو زمان نقبلی گی زرہ ترز ویم اپردی دی زرہ ترز ویم اترورز ویم ادا کافر و سرداران دی منخو سرداران نیم اگوی دا مسلمانان نمڑی کری دی منخ سے ندی کری منخ بلی منخ لے دعا گانے گو زمان توبہ نقبلی گی دا قبول ام سلمہ رضی اللہ عنہ ام المومنین دے مسلمانان ام را لنبی علیہ السلام دلال رسول زدرت منت کو
دار غورت روزوی تردوی نا گوری امی سلمی پام کو جردوی خبر آنے علی توبہ بالکل قبلی گن نمانم نماف کو چی بیا صحابر آلن او درخواستو نکے اگر خو پوئی لی چی نبی اندی وقی غصہ لی توبہ با قبول ہے چی خو منت کو امی سلمی رضی اللہ منت کو امی سلمی ویدا تی چل چی دا یو چی دی دا عبداللہ دا زمال تروزوی دی دتا ماوی چی ترور دویا زلطا خمالیمیم چی درشتونیم دروگ نوی کپردی میں نمانی تا تا خو پتر چی درشتونی پیغمبر او مالا اللہ موجی دیرا کردی نکو ام ایمان رو دا جہنم نبا بچی جانت تبر اللہ ویسی مکو اللہ دی ما تسوی دی ما تاوی چی تا خو دا وڑی موجی دی یادی کما تا اللہ دا اسمان نیو خطر و لیگی خطر او پاغی کی لیکلی چی پا دی پیغمبر ایمان رو او دو تا گورم چی دا اغا زین را رو